ډکې ډکې سترګې مې په لاره راوستله، شپه مې لاس نیولې تر سهاره راوستله. هسې مې بازار کې خپلې مړې سترګې لیلام کړې، ځان پسې مې کور ته خریداره راوستله. او ډکو دوکانونو ته یې ډېرې اوښکې توی کړې، ما چې خپله کشره لور له ښاره راوستله. بیا هم د خیال نړۍ ټولو مینوالو ته سلامونه وړاندې کوم، په دې هیله چې ټول به روغ جوړ او د ساعت په جامو کې نغښتي یاست. دا ځل د شاعرانو له جملې څخه تکړه او ښکلی شاعر حشمت ګل څرک صاحب را سره دی. ورځو حشمت ګل څرک صاحب ته او غزلونه ترې ریکارډ کوو. څرک صاحب تاسو ته ښه راغلاست وایم د خیال نړۍ په ادبي پاڼه کې. قربان عزیزي صاحب تاسو ته سلامونه، اکرام جان ته سلامونه او د خیال نړۍ ادبي پیج ټولو مینوالو لیدونکو ته سلامونه، نیک احترامات وړاندې کوم. هیله ده چې روغ او جوړ وي. غزل درنه اورو څرک صاحب. د غزل نه مخکې یو دو بیته دي. غورځېدم به پاڅېدم به ځای په ځای زه، غورځېدم به پاڅېدم به ځای په ځای مننه. غورځېدم به پاڅېدم به ځای په ځای زه، وخت ناوخته او چې کوم حالت کې وای زه. احیانا که زما مران دې زندۍ نه وای، احیانا که زما مران دې زندۍ نه وای، احیانا که زما مران دې زندۍ نه وای، لکه څرک به په هوا کې ګډېدای زه. غزل داسې دی: ژوند دی رانه موړ څه ترتیبات چې ورته وکړم، ژوند دی رانه موړ څه ترتیبات چې ورته وکړم، مننه. ژوند دی رانه موړ څه ترتیبات چې ورته وکړم، باید له خپل ځان نه خرابات چې ورته وکړم. ګام چې پل ته وسپارم نو بیا وی ولې ویره، ګام چې پل ته وسپارم نو بیا وی ولې ویره، زه د کوم امید احتمالات چې ورته وکړم. مونږ لا تر اوسه هم وحشي ابدانه یو، مونږ لا تر اوسه مننه، مونږ لا تر اوسه هم وحشي ابدانه یو، څه د اړتیا څه ضرورت چې ورته وکړم. نه یې مني بیا هم د هوس استازی زما، نه یې مني بیا هم د هوس استازی زما، څه که هر څو نوي تشبیهات چې ورته وکړم. مقطع داسې ده عزیزي صاحب: بیا نو په شتاب شي هر حسین لکه د څرک، بیا نو په شتاب شي هر حسین لکه د څرک، مننه. بیا نو په شتاب شي هر حسین لکه د څرک، زه د خپل لوږې نظر سات چې ورته وکړم. غزل داسې دی عزیزي صاحب: ستا په شان نواز پیدا شو، ستا په شان نواز پیدا شو، مننه. ستا په شان نواز پیدا شو، ژوند کې رنګ او ساز پیدا شو. ته چې راغللې ما وموند، ته چې راغللې ما وموند، ما ته هم غماز پیدا شو. ښه نو زه ستا په دیدن شوم، ښه نو زه ستا په دیدن شوم، بیا نو تا ته ناز پیدا شو. ما او تا چې سره یو شول، ما او تا چې سره یو شول، دلته بیل امتیاز پیدا شو. دا چې ته یې ولیدلې، دا چې ته یې ولیدلې، زما د حرف آواز پیدا شو. بیله څه زموږ ژوندون و، بیله څه زموږ ژوندون، بیله څه زموږ ژوندون و، پیوستون کې راز پیدا شو. رب چې ته ورته پیرزو کړې، رب چې ته ورته پیرزو کړې، څرک ته بل آغاز پیدا شو.